السلام علیکم شاین کلک چینل کې تل کړی وي دوستان مینوالو دغه خبر را مخې ته شو چې د پښتو فلمونو او ډرامو مشهور اداکار جهانگیر خان خودکشي وکړه او خپل ځان یې په خپلو لاسو باندې قتل کړو. جهانگیر خان داسې کار وړی وکړو چې په خپل یې خودکشي وکړه او خپل ځان یې خپل د لاسه مړ کړو. دوستانو جهانگیر خان د خودکشۍ وجه څه سده شوه؟ جهانگیر خان د خودکشۍ نه پس د جهانگیر خان کورودانې ټول حقیقت راښکاره کړو او وایي چې جهانگیر خان داسې قسمه کار د څه دپاره وکړو. همدې سره مونږ سره د ویډیو کې خیره پورې پاتې شئ چې تاسو جهانگیر خان د خودکشۍ نه پوره ځان خبر کړئ او دغه نور معلوماتي ویډیوګانو لپاره زموږ شاهین کلک چینل سبسکرایب کړئ ترڅو انشاء الله خامخا وښیي چې زموږ هر یو نوی معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ سره ملاوېږي. په سوشل میډیا باندې یو خبر ډېر زیات تیزۍ سره خورېږي چې د پښتو مشهور او ډرامو مشهور او اداکار جهانگیر خان خودکشي وکړه او خپل ځان یې په خپلو لاسو باندې مړ کړو. د پښتو فلمونو او ډرامو مشهور اداکار جهانگیر خان چې مخکې چې پښتو ډرامې ساده وړي او ډېر د عزت ژوند به یې کولو، نن سبا د بې عزتۍ ژوند کوي. د پیسو لپاره هغه بربن بربن فلمونه او ډرامې سادوي. دوستانو، هغه جهانگیر خان چې خلکو به په یو غیرت نوم باندې یادو، نن سبا هغه جهانگیر خان په یو بې غیرت نوم باندې یادېږي. ولې؟ ځکه چې هغه په فلمونو کې په هاش فلمونه شروع کړې. دوستانو، جهانگیر خان خودکشي نه ده کړې. په سوشل میډیا باندې چې کوم دغه خودکشي خبر خوشوي دي، دا دروغ دي. جهانگیر خان د خودکشي خبر دروغ دي. جهانگیر خان خودکشي نه ده کړې. جهانگیر خان ژوندی دی. دا ځینې خلک د خپل ځان مخکې کېدو لپاره داسې قسمه خبرونه په سوشل میډیا باندې خوروي. والسلام.